خوست چې د هیواد په جنوب ختیځه برخه کې موقعیت لري، شاوخوا 4090 کیلومتر مربع مساحت لري. مرکزی په خپله خوست دی او د درې اداري واحدونو ترڅنګ 12 ولسوالۍ لري. په 1723 لمریز کال، هغه مهال چې خوست د پکتیا ولایت لویه ولسوالۍ وه، د وخت د اړتیا او د خوست بازار د سنبالښت په موخه خوست ښاروالي تاسیس شوه، چې مرحوم عبدالوکیل په نوموړي کال د لومړي ښاروال په توګه په دنده وګمارل شو. خوست بازار چې د نږدې 25,000 وګړو لپاره ډیزاین شوی و، د پاکستان هیواد سره د غلام خان ترانزیټي بندر، ځانګړي اقتصادي رشد او مناسب اقلیم په سبب د ولایت کچې ته ارتقا وکړه، چې ښاري پراختیا هم ورسره پیل شوه. په دې وروستیو دوو لسیزو کې د هیواد په کچه د یوه سوداګریز مرکز موقف خپل کړ. ښاري پراختیا، رغنیزی پروژې او خصوصي سکتور پکې د پام وړ پرمختګ وکړ او د ښار پولې لا پسې وغځېدې. اوس مهال خوست ښار نږدې 24 کیلومتره مربع مساحت کې چې د ښاروالۍ ریاست د شپږو ناحیو له لارې اداره کیږي، له 500,000 زیات وګړي استوګنه او په شاوخوا 15,000 دوکانونو کې سوداګري راکړه ورکړه کوي. له 1723 کال څخه تر دې مهاله پورې دیرشو ښاروالانو په مختلفو دورو کې د چارو واګې یو او بل ته پرېښودلې دي. انجینر عبدالبصیر محمد زای دیرشم ښاروال دی چې په 1994 کال د خپلې وړتیا او شایستګۍ پر اساس د ولسمشر محمد اشرف غني په حکم د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې له لورې د خوست ښاروال په توګه وټاکل شو، چې په راتګ سره په اداري، عایداتي، رغنیزو او اجتماعي برخو کې یو مثبت انقلاب رامنځته شو. خوست ښاروالي د 1996 مالي کال د تشکیل پر اساس 280 تنه کارکوونکي لري، چې له جملې یې 99 تنه مامورین او 101 تنه اجران دي، او د خدماتو په فراهم کولو سره غواړي چې په 1999 مالي کال کې د کارکوونکو تعداد تر 300 پورې ورسیږي. زیربنا په تیرو دوو کلونو کې د 15.35 کیلومترو په اوږدوالي د ښار عمومي تخریب شوي سړکونه چې په ډیر بد حالت کې قرار درلود، د ښاروالۍ له لورې په پاخه او اساسي ډول جوړ او ورغبل شول. په ښار کې د 4,390 مترو په اوږدوالي په اساسي ډول د لښتیو جوړول، د سړکونو پر مسیر د پلچکونو رغبل او د خوست ګردیز پر عمومي جاده د 15 مترو په جګوالي د مینار جوړول. له ښار څخه د موسمي بارانونو پر مهال د ښاریانو د مالی او ځاني زیانونو د مخنیوي په هدف د اوبو د وتلو د تنظیم لپاره په جنوبي څنډه کې د 2,211 مترو په اوږدوالي د میتي کلي کانال په دریو سیکشنونو کې په اساسي ډول ورغبل شو. د ولایت په کچه د مهمو ملي او سیمه ییزو مناسبتونو او غونډو د ترسره کېدو په خاطر د جرګو تالار په مډرن او اساسي ډول ترمیمول. د ښاري امورو د ښه پرمخ بیولو په هدف د خوست ښاروالۍ مرکزی ودانۍ او د شپږګونو ناحیو لپاره د دوه جوړو شوو ودانیو اساسي رغبنه او د اړوندو دفتري لوازمو اخیستل. د اوسنی ښاروال لنډ ژوندلیک او کاري سابقه. انجینر عبدالبصیر د عبدالوکیل زوی په 1973 زیږدیز کال د خوست ولایت باک ولسوالۍ د ترکۍ په کلي کې زیږیدلی دی. لومړنۍ زده کړې یې له خپل کلي څخه پیل کړې، خو کله چې افغانان ګاونډي هیواد پاکستان ته مهاجر شول، نو دوهم خپلې پاتې زده کړو ته په هنګونو مې سیمه کې دوام ورکړ او بالاخره په 1992 کال له یاد لیسې څخه فارغ شو. کله چې خپل هیواد ته راستون شو، نو د لوړو زده کړو د سرته رسولو په تکل یې د ننګرهار پوهنتون د انجینري پوهنځی کې خپلې زده کړې پیل کړې او بالاخره د سیول انجینري په برخه کې له نوموړي پوهنتون څخه د لوړو زده کړو سند ترلاسه کړ. له فراغت سره سم یې په دولتي او غیر دولتي ادارو کې په مختلفو پوستونو باندې دندې پیل کړې، لکه د ټولګټو چارو ریاست د انجینري په برخه کې،
او همداشان د ام آر آر ډی ان اس پی مؤسسې سره په خوست کې د نظارت مسؤل، ولایتي انجینر او ولایتي مسؤل په حیث د ټی ایل او او آی ایس آر ای نړیوالو مؤسسو سره د ساختماني انجینر په توګه په بریالیتوب سره دندې ترسره کړې دي. انجینر عبدالبصیر په 1940 لمریز کال د لړم میاشتې په 12مه نیټه د خپلې وړتیا او شایستګۍ پر اساس د افغان ولسمشر محمد اشرف غني په حکم د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې له لورې د خوست ښاروال په توګه په دنده وګمارل شو. په نږدې 2.5 کالونو کې د یوه منظم پلان او غوره مدیریت پر اساس د خوست ښار په رغنیزه او پراختیایي برخه کې یو نه منونکی تغییر راوست. مهمه لاسته راوړنې د ښاروالۍ اداري تشکیل له عادي سیستم څخه رتبې معاش ته اړول، د ځوانانو او مسلکي اشخاصو ګمارنه، د مسلکي مشورتي شورا، د ښار د همغږۍ بورډ او ښوونځیو کې د نمونوي ښاروالیو ایجاد او جوړول، په عوایدو کې د پام وړ زیاتوالی، په مصارفو کې سپما او د بودیجې پر وخت مصرفول. د تیرو دوو کالونو موده کې په ښار کې د نږدې 215 میلیون افغانیو معادل رغنیزو پروژو پلي کول. خوست ښاروالۍ د غوره کړنو او پرمختګونو پر اساس د هیواد په 5 لویو او برجسته ښاروالیو کې راوستل. د سرسبزۍ په برخه کې د پارکونو ترڅنګ په تفریحي غونډۍ او ټولګټو ساحو کې د چاپیریال د زرغونتیا په هدف د زرغون خوست ولسي اشر له لارې د لسګونو زره نیالګیو کینول او ویشل. په ملي او اجتماعي مناسبتونو، ناستو او تصمیمونو کې د ښاروالۍ کارنده ونډه او دلچسپي. د سپورت په برخه کې ځوانانو ته د زمینې مساعدول، یعنې د کرکټ او فوټبال منتخبي لوبډلې جوړول او د لسګونو سیالیو په لار اچول. د لاس لاندې پلانونه او پروګرامونه خوست ښاروالۍ ته د نړیوال بانک ته مرستو جلبول، چې د ښاروالیو معینت په ځانګړې پاملرنه او د خوست ښاروالۍ د مشرتابه او ټیم په پوره هڅو سره به نوموړي مرستندویه اداره د خوست ښاروالۍ په چوکاټ کې اوږدمهاله رغنیزې او عایداتي پروژې پلي او ښاریان به ترې مستفید شي. د دې ترڅنګ خصوصي سکتور او پانګوال هڅول چې د خوست ښاروالۍ سره د پانګه اچونې او وسایطو په برخه کې سرمایه ګذاري او مرسته ترسره کړي. د غصب پر وړاندې مبارزه او لاسته راوړنې غصب د هیواد په کچه یوه شومه پدیده ده چې په یوه مافیایي کړۍ تبدیله شوې او د مخنیوي لپاره یې جدي او ژمنو اقداماتو ته اړتیا ده، چې خوست ښاروالۍ هم تر یوې اندازې پورې د خپلو محدودو امکاناتو په لرلو سره د ازادۍ مینې بی پروژې او متون مینه له غصب څخه ژغورلې او ملي پروژې پکې پلي کړې دي. خو د ښاروالۍ مقام د مشرتابه تل ټینګار په دې دی چې په دې برخه کې د لا پرمختګ لپاره د امنیتي او عضوي دخلو ادارو صادقانه همکاري اړینه ده. د نورو ادارو او مرسته کوونکو نهادونو سره همغږي خوست ښاروالۍ د پخوا په پرتله اوس په یوه لوړ موقف کې ده. د نورو ادارو او نهادونو سره د پراخ همغږۍ په فضا کې تل کوښښ کوي چې ښاریانو ته غوره خدمات عرضه کړي. د همیشنیو تلاشونو او دوامدارو اړیکو په پایله کې څو ارادې نقلیه وسایط د ملي تجارو له لورې خوست ښاروالۍ ته ډالۍ شول، او همداشان د یو ایس آی ډي مرستندویه ادارې لخوا خوست ښاروالۍ ته دوه ارادې پیکاپ موټر ورکړل شول تر څو د ښاروالۍ په رسمي چارو کې ترې ګټه واخیستل شي. د ښاروالۍ د ترسره شوو پروژو څخه د ښاریانو رضایت دا کانال چې د ښاروالۍ لخوا جوړ شو موږ ته ډېر سهولتونه ورسول. پخوا له دې نه چې دا کانال نه و جوړ شوی د مڼۍ کلي څو کلونه ړنګ کړل او مالي او ځني تولونه ورسول. د دې کانال په جوړېدو سره انشاءالله هغه مشکلات چې مخکې وو هغه ټول حل شول. نوم احسان دی، د دې سیمو اوسیدونکی یم.
دغه کانال په جوړېدو ډېرې ستونزې د خلکو حل شوې. وړاندې دغه کانال نه و، د خلکو حاصلخیزې ځمکې یې وړې، لارې خرابولې، د خلکو کورونه یې هم یوړل، خلکو ته یې ډېر مالي او ځنې ځایونه واړول. نو په دې برخه کې له شروالۍ نه موږ منندوی یو، دوی دغه کانال جوړ کړ او د خلکو ډېرې ستونزې دوی حل کړې. نوم مې زکیم خان دی، د خوست ښار اوسېدونکی یم. دغه مینار چې د شروالۍ لخوا تاسې خوی دی جوړېږي، دغه مینار په جوړېدولو سره د خوست ښکلا هم زیاتېږي او دې ته د مونږ خوستمېشتي ورونه ډېر ښه شول دي، ځکه چې کوم خلک چې ارسي د نر د پردیو ولایتونه او دلته چې ارسي په دغه مینار مې سترګې لګېږي او پیان چې ډېر خوند ورکوي. نوم مې عبدالوحید وصال دی، د خوست ښار اوسېدونکی یم. مونږ د شروال او د شروالۍ د ولسوالۍ کارونو څخه راځو. په دې ډول چې پخوا به لښتي به ترمیم کېدل یا جوړېدل او په هغه باندې هغه کارخرې یا به سرپوښه چې ایښودل کېدل، نو د میاشتې او نو مونږ چې اوس دوی کوم لښتي پخپلا راچولي دي یا ترمیم کړه شول، نو دغه ډېر بنیادي کار شوی دی او مونږ پرې منندوی یو. دا چې دغه لښتي به ډېر په بکفیت سره ویښ شوي دي او انشاءالله دا به تر راتلونکي څو کارونو سره به کار وکړي. بل پاتې شوه د خلکوي سړکونه چې مونږ او تاسو ګورو چې د پخوا په پرتله ډېر بنیادي کار شوی دی او هغه اړین موضوعات یا اړینې خبرې چې په دغه کې باید شوي وای هماغه ټولې دوی کې کړي دي او دغه ته کار کړی دی. نو همداراز مونږ د شروالۍ د شروالۍ ریاست ته یا د مسؤولو چارواکو نه هم غوښتنه همدا کړې چې دوی باید په دغه برخه کې د خوست په ښار کې چې کوم څه لښتي دي ورغول، اوسنی وخت کې سړکونه د خوست په ښار کې دننه خراب شوي دي، نو غوښتنه همدا کړې چې دوی باید هغه ته هم جدي اقدامات وکړي او غوښتنه همدا کړې چې دوی باید هغه ته کار وکړي. پخیر کې زه دی او خصمیشتي او د خوست د ښاري فساد د شروال او د شروالۍ همداراز د مسؤولو چارواکو نه ډېرې ورځنما او د کارونه ترې منندوی یم. او په همدا کوم دوی څخه غوښتنه هم دغه ده چې دغه کارونه باید تر پایه دوی ورسوي او دغه کارونه تر پایه لري. زه ریف خوست ولایت اوسېدونکی یم. مخته یو کور مخته دا سره ډېر کام کپر وو، د درګام ته ضرورت سره پکې دي، درګام ته مخته نه وو. خوست ښاروالۍ په دې وروستیو کې د ښې رهبرۍ او قوي کاري ټیم په لرلو سره په هره برخه کې د پام وړ پرمختګ کړی. په ښار کې لوی او وړې رغنیزې پروژې پلي شوي، د ښاریانو سره اجتماعي ناستې زیاتې شوي، د ښار د تنظیم او تنظیف په برخه کې غوره پلانونه تر کار لاندې دي. په عموم کې د ښاریانو همکاري په ښاري خدماتو، اشرونو او پاکوالي کې د پخوا په پرتله د پام وړ زیاته شوې ده. د ښاروالۍ د مشرتابه وروستۍ غوره کړنې په سیمه ییزه او ملي کچه ستایل شوي. په دې موده کې تر 500 زیات ستاینلیکونه او ایوارډونه د مختلفو ادارو، نهادونو او اصنافو له لورې ورکړل شوي او څو ځله د سیمې په کچه د ښاروال د ستاینې لویې راټولېدنې ترسره شوي دي. خوست ښاروالۍ په روانو پرمختګونو او رغنیزو چارو بسنه نه کوي، بلکې هوډ لري چې د یوه منظم پلان له لارې د ښار د ښیلو ادارو سره په همغږۍ ښار ته یوه نوې نما ورکړي او ښاریانو ته غوره سوداګریز او واستوګنیز چاپیریال برابر کړي. د یوه آباد او سمسور خوست په هیله. تل دې وي افغانستان زنده باد. افغانستان ہر موسم یہ پہ